وہ سال کی تو پارس دی یا یا مسلمان سره کاندې دی چې دا غوسل کې پارس نه ندی معلومو تاسو معلوم وو خو وسل شوې دی وې نه هیڅ معلوم اسلام څه بنا دی دا دې دې ګیرې نه نه اسلام څه بنا دی دا او د څه کې تو پارس دی یا یا او دا څه کې ها ها کوم لري کته دا ها دریام پټول بدن او بچول سیسوال درې دی درې او د ستګي سپار دی او د سکه پارا کوپینا پخره پخره یا وږي چې خیا مو د خدای وایي ته نه بزګیره کاله کوم له دی خوا خدو ټټ ټټ وخیا پړکې سره یا وږي پړکې پړکې د غاسه نه ایریږي ها غاسه نه ایریږي پړکې کد نه ایری کوم څو لڅنګل او یاږي لڅنګل واغه نه پاره دی اوب ساتي وای اسلام څه بنا ودا اسکی هر مسلمان چې راځي هم مسلمان استه هه کار نه سای اسلام څه بنا ودا تلمور پاره دی پب ساتي خبره کېږي ته دې چې چې دی اول مغ منزل یو څنګه دې وواکې دوا ماسته درې په هنګارو په منځل سلور ایسه غېته دې ځوا دې ځې دې ماوي په پاتې سې ځوا تر ځان اسې روزانه سما هیڅ کولې تا څه څوک استالو یم په تو کولا کیږي چې تر ځان اسې لاس دوه لاس کاله وکي نو دا کې چې تو او د سب پارس سنات دی نویز دا المیز دی نویز دا نو دا تا سارا کاندا مسلمون شوی نامون سانه زادا نو سارا کاندا دیز دادا چیو شای دی نویز دا المیز دی نشی رزا کی چورا کوئی تروی نیم رزا کی شل بطا تروی المیز چورا کوتا دا منز لاسر لاس کا ناو ها من حنا دی تلی بو غیا ها چې ګره دی وسما پر خپل دی لاس دی کا ندی د سپتال نو ندی ها ندی ندی دا چې تاسو لاس دی ودرې جا اسلام څه دی لام دی نه دی دی نو سپتال نن مزه پښتنه دا ودرې خو لا کې چر د اخر شه دی په سپتال نن اسلام څه دی لام دی خدای والا مسلمان چاپ مذہب یہ امام اعظم صاحب چاپ مذہب ہوں زوی ولا کرته نو نو راځه غنو هغه څنګه زب هغه شر نو زبانه دی چې ځان دا ویډیو دې بیا کاسې سر د خلاصو الله کلمای طيبه لا اله الا محمد رسول وی بلغه دې امر وکړ دې خاتم